د کیلار سره زمونږ په کمبینیشن باندې یو کاوش شروع شوی دی پی بی ای دا شروع کړی دی چې کومه بک ریډینګ ټینډنسي دا چې هغه زمونږ په د لایرز سوسایټي کې او جرنل سوسایټي کې دا لګیا دا ختمیږي کمې خو دې کې تر ډېر حده پورې راغلی دی خدا لګیا دا ختمیږي نو مونږ دا یو کوشش کړی دی چې کم زمونږ وکلا دي چونکې زمونږ ژوند کتاب سره دی زمونږ ضرورت کتاب دی او کتاب نه بغیر مونږ نیمګړي یو نو د دې لپاره دا بک سټال مونږ لګولې دي د کیلار په تعاون سره په دې کې تقریبا 50 نه 60% پورې مونږ ته ډسکاونټ دی او دغه ډسکاونټ جرنل پبلک د پاره هم دی دا راغلی دی نه مخکې پی بی ای یو ځل دا کاوش کړی چې هغه وکلاو او عام عوامو ډیر هغه اپریشیټ کړی اوس مونږ د بک فیر کې مونږ سره هر قسمه لیګل چې زمونږ کم لا بکس دي هغه ټول اویلیبل دي او په ښه ډسکاونټ سره اویلیبل دي د سره سره د کې مونږ د خپل د وکلا برادری د فیملیز هم خیال ساتلې دي او د فیملیز کې د ماشومانو لپاره کم داغي سټوریز وغیرہ هغه سره ماشومان سره ریلیټډ کم بکس دي هغه پراته دي داسې بو سر چې زمونږ څومره مخکني غټ غټ عالمان تیر شوي دي زمونږ کم غټ غټ استادان تیر شوي دي یا نور داسې دانشور خلک تیر شوي دي سر هغوی به په یو شیز پسې اتنه کتابونه کتل چې هغوی ته به یو مسله راله هغوی به اتنه کتابونه کتل او هغه مسله یې پکې پیدا کوله اله به هغه حل کېده نو سر هغوی به یو مسلې دپاره اتنه کتابونه وکتل نو د هغې چې کوم هغه علم و د هغې نه به یو خزانه جوړه شوله اوس سر ډیجیټل دور کې داسې کېږي چې یو جوان ته یو شیز پکاري نو هغه لاړ شي بس په نت کې ورکړي هغه شیز سپیسیفیک شیز هغه وګوري او چې لکه نور ایکسټرا څه ورته میلاو نه شي نو سر د دې وجه نه چې کوم دی د کتاب اهمیت په مزه مزه باندې ختمیږي او دې سره زموږ هغه علم چې کوم دی هغه هم محدود کېږي نو پکار د سر چې څومره موږ د کتاب اهمیت وپېژنو کتاب ریډینګ موږ وپېژنو د هغې سره به سر دوه درې کار زموږ کېږي لومړنۍ دا خبره سره زموږ چې کوم د هغه ریډینګ سټیمنا ده هغه به سیوا کېږي ان موږ به ډېره سټډي کولی شو دویمه دا خبره سر زموږ به د یو شیز په کار موږ ته به اتنه نور شیونه علم راشي نو د کتاب اهمیت چې کوم دی سر دا په دې ځکه ښه دی چې ډیجیټل دور دی زه دا نه وایم چې ډیجیټل دور غلط دی خو د ډیجیټل دور سره سره چې کوم دی کتاب له اهمیت او کتاب د ټایم ورکول ځکه پکار دي چې موږ ته به د علم هغه چې کوم هغه اهمیت دی د علم چې کوم هغه وکټ لري خزانه ده هغه به زموږ په ذهنونو او زموږ په دماغو کې راشي